د ننګرهار روداتو ولسوالۍ د اوسیدونکو نبی علیه السلام ته د سپکاوي له کبله د فرانسې ولسمشر ایمانویل میکرون خلاف لاریون وکړ. لاریونوالو په یوه سپینه ټوټه د میکرون لیکل شوي نوم ته اور واچوه او د نړۍ له مسلمانانو یې وغوښتل چې د فرانسې څخه دې د اسلام ستر لارښود حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته د شوي سپکاوي غچ اخیستو لپاره سره یو موټی شي. موږ غواړو د نبی علیه السلام انتقام ورکړو. بله خبره دا ده، کفارو ته میډیا والا ورسوي، امریکا ته ورسوي، فرانسې ته ورسوي چې افغانان که هر سنگم شي وخه که ډیره اوسه چې پتی نه خسته خوند کوي، که افغان بچه هر سنگم شي خو د خپل پیغمبر ګستاخي نشي برداشت. غرض او هدف دا و چې د کوم رئیس جمهور د فرانسې چې د زمونږ د پیغمبر او زمونږ د دین بی عزتي کړې ده د هغې خلاف موږ دغه لاریون وکړو. په لاریون کې یو شمېر مېرمنو هم برخه اخیستې وه. لاریون کوونکو فرانسې سره د ترکیې د اړیکو پرې کولو له امله د ترکیې ولسمشر رجب طویب اردوغان په ملاتړ هم شعارونه ورکول او د افغان حکومت له مشرانو یې وغوښتل چې فرانسې سفارت دې وتړي او له هغه هېواد سره د خپلې هر ډول اړیکې پرې کړي. افغانستان اسلامي دولت دی، دلته مسلمانان اوسېږي، که دا اسلامي دولت دي ترکیې سفارت ورته تړو، سعودي سفارت تړلې دی، بلکې دا سفارت وتړي او امریکا د فرانسې سره راکړه وکړه صادرو ورته بند کړي او فرانسېن دې منطقې نه ډیپلوماتان دي دلته اوسېږي دا وشړي. دغه دولت نه خپل رئیس جمهور نه او د معاون اول نه او معاون دوم نه دا هیله کوو او درخواست ورته کوو چې مونږ زمونږ د دې وطن نه د فرانسې دا سفارت وباسه او د فرانسې سره هر قسم مصنوعات چې کوم دي هم دلته ممنوع کا او هر قسم تعلقات د فرانسې سره ختم کړي. وروسته له هغې چې په فرانسه کې د پوهنتون یو استاد حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته منسوب کارتون رسم او محصلینو ته یې وښوده، د نړۍ په بېلابېلو اسلامي هېوادونو کې د فرانسې خلاف لاریونونه پیل شوي چې اوس هم دوام لري. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، د ننګرهار روداتو ولسوالۍ.